traps. غزنی ولایت د ترافیک مدیریت مخه او د یو ترافیک پارسوی ده مشکلک ملک هیچ غی سلام علیکم سال دا ترافیک ما ته درېدل نو په دې کې د ترافیک په تاسو کې څه ورسره خراب نه دای دې څار دې چې وځه په کړه په نه ده چې که څه مشکل خو نه و تاسو زه په بل سره دا له پاره چې نو نه انشاء الله مشکل خاص نه څه خاص بمبار له خاص مشکل پک نه سي دا بمبار دا دا استعمال دا خلاص ده وو په یو ځای باید ونه درې ځه بس لار و خیر است بندای حالات سم برابر نه ماشاءالله دې ډېر دی